الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا یقینا من کامیابی درکړه تا ته کامیابی ښکارا لیغفر لك الله دې لپاره چې بخنه وکړي تا ته الله ما د هغې تقدمه چې مخکې وو من ذنبک د ذموارو ستا نه د بوجونو ستا نه وما تأخر وغا چې رستو دي ويتم نعمته او پوره کی نعمت خپل علیکا پتا باندې ویهدیک او کلک کی تعالی را صراطا مستقیما بلار نیغ باندې وینصرک الله و امدادو کستا الله نصرا عزیزا په امداد مضبوط باندې والذی اللہ غزات تے انزل السکینتا چرالیگی تسلی ڈاٹ گرنا فی قلوب المومنین پزرونو د مومنانو لیزدادو ایمانا دید پارا جزیات کی ایمان ما ایمانیم سرد ایمان د دینا وللہ جنود السماوات والارض اللہ لرلخکر دا اسمانونو دزمکو دی وکان اللہ علیما حکیما دی اللہ پوا و حکمت والا لیدخل المومنین دید پارا چی دنکی مومنان سڑی والمومنات یو مومنان خزی جنات باغنتا تجری جبائیگی من تحت الانہار اولاند داغین والی خالدین فیہا ہمیشہ بھئی پدے کے ویکفر عنہم سیئاتہم اولری بکی دینا بوجن دی وکان ذالک عند اللہ فوزا عظیما او دیدا کار پنیز دا اللہ بانے کامیابی لویام ویعذب المنافقین او عذاب ورکی منافقانو تا منافقانو سڑو تا والمنافقات و منافقان خزتام والمشرکین و مشرکان سڑو والمشرکات و مشرکان خزتا الظانین گمان کون کی باللہ پا اللہ بانی ظن السوء گمان بد علیہم دائرت السوء بدئی باندی دی مصیبتون بد وعذب اللہ وعذب کردے اللہ علیہم پا دی باندی ولعنہم اولانت کردے اللہ وعد لهم او تیار کردے اللہ دی لرا جہنم وسات مسیرہ او بد دی زید گرزیدو